پاسپورټ دغه د پاسپورټ د میرمنې پاسپورټ موږ سټورور مې د موږ دغه درې کال وشو غریبانان لو څوک نه راګي مالدار لو ورکی پوه شي زموږ د مشران له پکار د چیرې غریبانان لو ورکی ځکه چې ټول غریبانان دي موږ ټول خلک د لکه ټول د اقدار دي یوازې نه دا نه چې یاره د مالدار اقدار دي غریب نه دی اقدار دا چې دا د الله طرفه ده موږ ټول اقدار یو دي شي لکه غریب دا ټول خلک د کلیوالي مینی چې یاره ټول خلک بے روزګار دي سر روزګاری نشته نو مې مهرباني دی وکړه موږ غریبانو دې صحیح سو کی پاړه کې د قشند ناس استادو مخې لانجه دي کلیوالو تم پته ده مشرانو تم پته ده چې ورو د قشند پروګرام دی نو مهرباني دی وکړه موږ د غریبانو د حق ته مالدار ولا نه ورکې دا که د پاسپورت د مې پاسپورت موږ سټور ور مې د موږ دغه درې کال وشو او راغلی دی ولې د ایرپورټ موږ راکوشي په دغه کې نه راغلی په ایرپورټ موږ ته دخل لګېدل او درې کال موږ وشو دغه د ناش تاسو د مخې لانجه ده موږ دغه شانت ناس شو موږ شي چلو کوم ځکه کله کله اسمان لري دی موږ له خو نه حکومت لا موږ د پکار دار چې موږ خو سم سره دغه کې کنه وظیفه خو مقرر کی یو الله سره د رزق خدای الله سره د حکومت سره نه دی خدای عذاب چې دی الله راوسته دی انسان نه دی راوسته موږ لم پکار دار د حکومت لم د مطالبه کو چروره موږ له خو سره دغه پکار دی کنه چې دغه استاسو مخ دا موږ مشال د کډي خلکو ته معلومه ده چې ټول خلک دغه بے روزګار نه سره ټول اقدار دي د سینې چې مالدار لور کې غریبانان ته دي وہ دسی کار دے چھ دا بے نظیر دا روپے دی دا راغلی سدی مالدار تم میلا میسج نی ورتم راغلی پدی موبائل باندے دوبارہ لچا چھ کارڈ نہ دی لکا دا بے نظیر کارڈ نہ مخت روپے میلا شوی دی زیت کسان دسی دا گوبے پاسپورٹ دی اگر راغلی پ چھٹے من بیل دا پادی شوی دی سو کی ویزے ختم شوی دی سڑے جی بار ملک تے کار لزین دی دا پادی جان سو گٹی دا غریبی دا وجی نہ جی چتل تو یوشیز میلا وی کہ نا سا کار دے چھ بار دی دکان یا بل سا کاروباری نو لکا دسی مہربانی دیو کی دی حکومت دا درخواست ہے چې دا پی سي چې دین د دې غریبانو باندې تقسیم کی پولیس ته سره کې ناظم دي سره په علاقې کې تاسو کې د غریب سړي باغې په باوجود دي د پی سي ورکي په کور اکور دي ګرځي ناغه به یو ځای باندې سي کنه چې اوسې یو دي سي پی سي ځای مالدار سړي ته ملایوي او غریب ته نه ملایويږي نو د غریب حق چې نه خو مالدار لا ورکي کنه نو دې چې مهرباني دي چې ناظمي یا د ځای وزیر اعلی هر څه چې دا غ سړي ځان سره مخې کی او لاشي پاکي لري کې وګرځي نو کور معلوم کی چې یاره سړي آیا سس کاروبار شته یا نشته ده دغه کاروباری برابر یو سیټ نه 2000 روپۍ نه دی ورکې ورلا چې کاروبار نه هغه هغه حق ورکی ساده رو شکر ادا کو ته دا غریبانو ته پوسو کې او په دې علاقه کې تاسو ته پته ده د احساس په لوګرام دا لیل چې شروع شه دی یو دا تاسو پته ده د سیم خلک دی پکې چې هغه ته پیسې ملاوي خو مالدار خو برابر دا زموږ غریبانو درونه دی ډیر شی موږ ته معلوم دی په دې کې کې تاسو پته ده او چې دې ته دا د حق ورو شي دا چا حق دی هغه ته ملو شي لګا دغه خلک مکی دي چې لاغو غریبانو نه لکه هیڅ درک نه لګي او دا هغه حق نه دی ملو شي دا د چې پاسپورت جوړ کړ دی پاسپورت خو هر سړی د مزدورۍ نه جوړ کړ دی خپل غریبواري نه جوړ کړ دی او مزدورۍ لږی سعودي عرب ته مزدورۍ لږی کنه هغه سره د 24 غنټې کرفي د پدېرو کې ناشتي نه هغه وسو چې دلته کې کور کې دي نو روزه را لاغو نه خرچي غواړي هغه په دېرو کې پراته دي نه هغه په دې دغه کې حالاتو کې څه خرچي راوړي دي دا مهرباني دی وکړه شي چې دا غریب حق یې غریب ته ملو شي او آیا دستا ډیر شکریا دا کوم حاضر نوم پیسې مونږ تکړه مې راویږي مونږ حضور راځو پیسې احساس نه کیږي د مالدارو کې هغه بنان نه کیږي ول دا قشل نه مونږ دوی حساب نه یې راغلی کله ما سبار شي کله بل نه کله مې شي نه لګو مونږ پیسې ته شو واپس راځي نه کیږي مونږ ګنتره د بلچی کار کوم جړی مارې جړی مارې 500 روپے جړی کار نشته ا کارونه کم نه